بركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا الله رب العزة بتوفيق سرا أو دا غب رحم أو كرم سرا أو دا غب لوي إحسان سرا بيا يوزل دا دين بمجالسو كي د دین د زده کړې د دین د خو د الله د یادولو او د دین په هغه مجالسو کې چې هغې کې د اسلام عظمت او تعلیم بیانیږي په هغې کې یو بل سره مخامخ کیږو. یو څو ورځو دپاره څه ناروغتیا راغلې وه د الله د طرف نه، او الحمدلله چې الله بیا موقع راکړه دلته د ناستې، دلته د بیانولو او تاسو ته د اورېدو. نن به مختصر خبره وکړو د یوې بیمارۍ په باره کې چې هغه په موږ ټولو کې ده، او هوښیار او دینداره مسلمان هغه دی چې هغه په دې خوشحاله شي چې څوک هغه ته د هغه عیب بیان کړي، د دې دپاره چې دی اصلاح وکړي. عام رواج خو دا دی چې موږ به خپل عیبونه پټوو او د بل هغه به راښکاره کوو، عام رواج دی. او سخت به خوشحالیږو چې د بل مسلمان عیبونه چاڼکو لګیا یو، خو که چا راته ووایي چې تا کې دا بیماري ده بیا موږ خفه شو او طبیعت ورسره زموږ ګډوډ شي چې څنګه ما کې دا مشکل دی. او دا کمزورتیا ده. هوښیار انسان ګوره چې دیندار هم نه وي که نه دیندار، د بیدینو کې هم داسې هوښیاران وي چې بالکل یې د دین سره کار نه وي، خو هغوی په دې خوشحالیږي چې څوک هغوی ته د هغوی کمې ورښکاره کړي او هغه ته په ګوته کړي چې تا کې دا مسله ده، دا د ځان نه لري نه چې بیا ورسره یو سړی دینداره شي او بیا هغه کمې د دین سره تعلق ساتي، بیا خبره ډیره اهمه شوه. ځکه که چېرته د دنیا په مسله کې به موږ کې څه کمې راشي، وقتی طور نقصان به ما او ته هغه چې دی تېرو، او وقتی طور خساره ده هغه به زموږ په سر وي، خو هغه وقتی طور ده. خو که چېرته ما او ته تاوان د دین په باب کې وکړو، د دین په اړه مو وکړو، دا لوی تاوان دی. ځکه چې داسې تاوان دی چې بیا ما او تا ته موقع نه میلاویږي چې موږ هغه برابر کړو. که دنیا نه لاړو او د الله مخې ته ودرېدو نو بیا خو ماله او تا له څوک موقع نه راکوي چې ته واپس لاړ شه او د هر څه خپل برابر کړه. نو هوښیار مسلمان او دینداره چې د الله نه یېریږي، د هغه یو صفت دا دی چې دی په دې خبره خوشحالیږي چې څوک ده ته د ده کمې هغه په ګوته کړي. ابل عزمي دې خبرې ته سوچ کوو، ما د نن سبا چې دا کومه منډه دي دنیا په باره کې روانه ده او دا کم حرس چې موږ راغستې دی، که ښی ته وګورو که ګس ته وګورو، په داسې زمانه کې داسې ملګری پیدا کېده د یو سړي چې هغه کله ناکله ده ته داسې ووایي چې یاره لکه ګزاره د الله نه ویرېږه، دا ته به کوم طرف روان یې، جنت لار دا ده، دا د جهنم لار ده، دا حلال دي دا حرام دي. که په دې دور کې په دې زمانه کې ستا داسې ملګری وي او داسې څوک تا ته نږدې چې هغه تا ته وخت په وخت دا خبرې کوي، ته د لویې برخې خاوند یې چې په دې دومره مصروفه دنیا کې او په دې دومره حرس کې او په دې دومره فتنو کې ته یو کس لرې چې هغه تا له په دې اوږه لاس کېږدي او تا ته وایي چې وروره لږه ګزاره، لاره دې غلطه ده، دا کار دې غلط دی، دا کار دې صحیح دی، دیسې نه دیسې، او کوشش کوي چې تا الله ته را نږدې کړي، ته نور د الله نه څه غواړي.
ډیر لګور نن سبا د سیمې لوي هغه دنیا مبارک نه دنیا ته تیزی ورکون کی د بشمار سحر او مخام ملويږي مونږ سحر او مخام انډیوالو مونږ ته دغه نصیحت کوي رور راتم دغه وی پلاروم وی موروم وی خزم وی بچیم وی ملګریم وی دشمن راتم طریقه خوېش خو چې وسړې ستاد دین اصلاح کوي او د دین په باره کې تا راپاسی د خوب نه نو ته خوشاله شي خوشاله شي چې تله دومره خوش نصیبه یې چې یو څوک دې نږدې شتي او هغه وخت په وخت تاته وي ځکه چې هسې دې حالاتو ته وګوره چې په دې کې مونږ ته نصیحت هم نه کېږي نو زموږ به څه حال وي چې په دې کې مونږ ته څوک غږ نه کوي چې دا حلال دی او دا حرام دی مونږ به کوم طرف شو د انټرنیټ دور دی د میډیا دور دی د پیسو منډه ده دنیا پراخه شوې ده په دې هر څه کې یو ملګری یو کس په کار دی چې هغه وخت په وخت تاله داسې کړنګ درکوي چې ګوره نه دیسې نه دیسې دا کار دې غلط دی دا کار دې صحیح دی او دا به ته خوش نصیب یې که چېرته دیسې څوک دې په نصیب وي او دیسې څوک دې ملګری یي او دیسې څوک دې استاد یي او دیسې څوک دې خپل یي دا به ستا خوش نصیب وي ځکه چې اصل خیرخواهي هغه دا ده چې مونږ یو بل ته هغه عیب بیان کړو په دې نه چې خاندو یو بل پورې عیب بیان کړو یو بل ته په دې نه چې زه ځان اوچت ګڼم او زه تا سپک ګڼم نه او ځکه حدیث کې راځي او روایت کې چې مسلمان د مسلمان د پاره داسې مثال لري لکه شیشه ته چې کله شیشې ته ودرېږي که نه تاته ستا ټول هر څه عیبونه ښکاره شي کوم چې ستا په مخ کې ستا په کپړو کې ستا په ویښتو کې ستا په سترګې کې ستا په ږیره کې هر څه چې هغه تاته مخامخ صفا ښکاره شي دغې شان چې کله ته زما سره کښېنې نو په ما کې به تاته ځان ښکاري او په تا کې به ماته ځان ښکاري او هغه داسې چې ما ورته د یو بل خیر خواه شو چې وروره تا کې دا مسله ته ماته وروره تا کې دا مسله ده نو زه به خوشحاله شم ته به خوشحاله شې او که په دې ته خفه کېدې نو پوه شه چې ته په یو بیماری کې اخته یې او هغه بیماري د عجب چې یعنې زه څوک یم او تکبر لویي چې ما کې لاس عیب شتي او یا بیماری د بیدینۍ والعیاذ بالله چې هیڅ پروا نه کوي که څوک ماته زما د دین په باب کې صعیبونه بیانوي چې تاکي دا د کمی دی د پوی سره غوږ پهم نه ګرۍ ځکه چې هغه د بیدینۍ هغه مرحلې ته رسېدلی دی چې دا خبره په هغه اثر نه کوي هغه بیماری چې د کمې مبارک کې نن خبره زه مختصر کول غواړم اوس هم د بیانونو د سلسلې شروع کېږي نو په اوله کې یو داسې نصیحت چې هغې ته ټوله مخکې زه ضرورت لرم او بیا ورته نور خلک ضرورت لري او هغه زمون دا غفلت او خوب یره قسم پر ته خرم چې په کم غفلت کې مونږ پراته یو کنه ته پوسه ما کا دا سی جوور خوب کې ودی یو کنه او د دې خوب نه انسان ان را بيداریږي چې کله دې مړ شي عجیب دا چې کله دې مړ شي بیا دې واپس نه شراتلې نه را بيدار شوي خو بیا څه د دې کته دې ته پروت چې زه به د مرګ په وخت کې را بيدار شم هغه را بيداري دل هغه مو ته له فائدې نه راکې زه غواړم چې مو ته د دغه وخت نه مخکې د دغه حساب کتاب درته نه مخکې مونږ را بيدار شو لکه سوچ ګوزان سره د دنیا مصروفیت ډیر زیات شي دي دومره زیات شي دي کنه رور د رور د پاره وخت نه لري پلار د بچو د پاره وخت نه لري دومره مصروف دي یعنی داسې پلاران بېشمار یي زه دا نه یم چې لږ دي بېشمار دي چې هغوی مونږ سره وخت نشتي چې مونږ بچو له ټیم ورکړو خو دې نه خو به زه تاسو ته څه وایم خاوند ښځې له ټیم نشي ورکولی بچي مور پلار له ټیم نشي ورکولی پاتې له پردی څوک او یا ملګری او یا خپل هغه لرې خبرې دي دومره دنیا به مصروفه کړي دا حقیقت دی سحر شي ماقام شي سحر شي ماقام شي سحر شي ماقام شي سی ما وختي سوچ کو چې کله دې درس راتم دینه مخ کې تقریبا میاش کې زموږ درس وي نه دي او دې ښکاري لکه پرون چې دا خبره و پرون مال ته درس کو دا چې د دنیا روانه د شپکیږي او رزکیږي او شپکیږي او رزکیږي او موږ د الله طرف ته روان یو او جون زموږ لنډیږي او سفر زموږ کمیږي او زموږ د غفلت ته وګورو موږ سره خوشحالي دومره د دنیا مصروفه شوې ده دومره د دنیا د دی مال دی مزدورو په موږ باندې دومره سر کړی چې موږ یې تړلي یو یرغمال کړي یو قیدیان رانه جوړ کړي دي و رب الکعب او الله په قرآن کې څه وګوره دا خبر الله په قرآن کې تقریبا
يعني سوار لسنيم سوى كالا مهكي كريدا سوار لسنيم سوى كالا مهكي الله قرآن كوي اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون دا آغايتون دي كانت دا غافل إنسان زرور سرسم رپیږي خو که چېرته سوچ پکې وکړي الله وي د دې خلکو حساب کتاب رانږدې شوی دی او دوی په غفلت کې پراتې دي. څوارلسم سوه کاله مخکې الله وي د خلکو حساب کتاب رانږدې شوی اوس به څومره رانږدې زما استا حساب کتاب وهم فی غفلة معرضون او دا خلک په غفلت کې مخ اړوونکي دي غفلت کې پراتې دي مخ یې اړولی که مخ یې د څه نه اړولی د هغه څه نه څه چې دله ګټه ورکوي دنیا کې او په آخرت کې مطلب د دې دا نه دی ګوري چې مخ یې د هر څه نه اړولی کته دا وای چې مخې د هر څه نه اړولی دنیا نه خو یې مخ نه دی اړولی ریال روپۍ ډالر نه چا مخ اړولی د ښځې او د بچي نه چا مخ اړولی خو واضح ده چې دلته د مخ اړولو نه د څه شي نه اړولی هغه د دین نه هغه د هغه څه نه چې هغه ولې ګټه ورکوي په دنیا کې او په آخرت کې صرف دا یو آیت که موږ ته په توجه سره واورو که نه نو زه یم چې دا هم زموږ دپاره کافي دی خو شرط په کې دا دی چې بیدار زړی ژوندی زړی او لږ ته کور ته نن لاړ شي که نه په دې کې سوچ وکړي چې دا الله وي د خلکو حساب کتاب رانږدې شوی د خلکو کې وزن یم زما هم حساب کتاب رانږدې شوی او دا حساب کتاب ګوره یوازې دا نه چې ستا ذهن ته قیامت راځي چېرې قیامت رانږدې او الله قیامت باره کې ویلي اقتربت الساعه قیامت رانږدې شوی قیامت نه مخکې بل قیامت دی چې هغې ته وړوکې قیامت ویلی کېږي او هغه انسان خپل مرګ که موږ دا ووایو زه اسې بالفرض یو سړی دی او دومره غافل دی چې ته ورته کله د قیامت خبر وکړه هغوی لا لرې دی لکه الله د مشرکانو مبارک کې ویلي دي کافرانو مبارک کې چې څوک آخرت نه مني وایي دوی ته آخرت ډېر لرې ښکاري انهم يرونه بعیدا یا د عقل نه لرې ورته ښکاري مني نه او یا لرې یعنی زمانه لرې ده ونراه قریبا ومونږ ته خو نږدې ښکاري اوس یو سړی ده چې قیامت ډېر لرې ده خا مرګ مرګوم لري دي او څومره نږدې دي نه څومره سترګې د رب ده ته چې سترګې رپې که نه او څومره ټیم کې دا رپولی کېږي د دې نه زیات مرګ تا ته نږدې دي د دې پیزار دا تسمه نه ده د پیزار دا تسمه دا موږ ته څومره نږدې دي د دې نه زیات موږ ته مرګ نږدې دي ښه قیامت ته خو به ډډه ولګوي قیامت لري نه مرګ سره به څه کې ته بلته د حساب کتاب ورکه په قبر کې چې ما دنیا پر دومره منډې وهلې زه ګورې ما دا نه دي ویلي نه به دې سو غلط مطلب ویلي چې ما د دنیا لپاره به کوشش نه کړي دنیا لپاره کوشش کوه ډېرې دي نه منه کوو او دې سره زموږ د ټولو طبیعت خرابېږي چې کله داسې وو خو زما مطلب دا دی چې موږ په کې دومره ورننوتي یو چې د دین نه غافله شوي دا دنیاداري دا خو صحابه کرام هم کړې ده دا دنیاداري خو پیغمبرانو هم کړې ده دا دنیاداری د امت نیکانو خلکو کړی دا د اوسه پوری کوي لګیا دي دا هغوی هم خېټې دي د هغوی هم شهوت دی د هغوی هم دنیا ته ضرورت دی فرق موږ هغوی کې دا دی چې هغوی سره د دنیا هغوی د الله نه ندي غافله شوي هغوی نه دین نه دی هېر موږ په کې دومره ورننوځو چې دین رانه شاته پاتې شي نن به یو سړی پنځه وخته لمونځ کوي ښه مزیدار جومات په اول سب کې ویني څو ورځې بعد چې ویني هغه د دریم سبته شي بیا چې ویني هغه شاته ستنې سره ولاړي بیا چې ویني اخري رکات کې رارسي بلو چې ویني په کور کې لمونځ کوي بیا چې څو ورځې بعد ویني سره نه کوي او دغه شان سړی بیدی نه کېږي ګورې اچانک په یو ځای اکدم څوک نه بیدی نه کېږي ګورې دا خبره یاده کوي که یو سړی دا وایي چې نه زه ښه یم ته ولې ښه یې دینداري خو لږه ډېره روانه ده که نه ته دې ته وګوره چې دینداري د مخکې څنګه اوس څنګه ده د دې نه به تا ته اندازه ولګېږي چې ته کوم طرف ته روان یې داسې چېرته شیطان تا ته دا نه وایي چې ته دا لمونځونه پنځه وخته پرېږده دا نه شي کېدی شیطان دومره کم عقل نه دی ګورې چې تا ته زړه ته دا راواچي چې ته ګورې دا پنځه لمونځونه په یو ځای پرېږده مې په جومات کې کوم مې په کور کې کوم تا داسې نه وایي ورو ورو ته په اول سب کې اول سب خو لازم نه دی کله دغسې کې ودرېږه بیا ورو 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 لږ صبر لږ صبر لږ صبر لمونځ پرېږده یو سړی ږیره پرېښودې په ده به دا ږیره شیطان څنګه لري کېدي چې خو ته نه وایي ته بلیټ روای لري دا نو دومره سختۍ ته څه ضرورت دی سړی ته لږې سوکي موکي والي برابر خوشي که نه د دې ځینه شروع شي د سکو نه خبره شروع شي
او بیا رورو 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 او سدو مګټه ګناهونه ده او د مصر کاریانو چې لري کړی دي او د ترکیه کاریانو چې لري کړی دي او بیا په دې طرف راځه دې راځه پر چې ویني دا سره ماشه لري کړی شیطان ته اکدم نه خوي هغه ته په یو دسی لار راونی شي او په دسی طریقه ته سره لګیا شي چې ته خبرېږي نو هغه درله جړ له خراب کړی هغه درله بنیاد خراب کړی زما مطلب د خبرې دا و چې موږ دا نه وایو چې دنیاداري مه کوه دا خو به کې شریعت ته ویلي کوه خو دومره پکې مه ورننه وځه چې هغه چا چې دا دنیا پیدا کړې ده هغه دې نه پکې هېر شي او دومره مه ورننه وځه چې د کوم مقصد دپاره الله پیدا کړې هغه دې نه هېر شي مقصد زموږ خوراک څښاک نه دی چې موږ اوسې خوراکونه کوو او څښاکونه به کوو سټونه به زموږ پیړېږي او بیا به بوډاګان کېږي او بیا به ښځې او بچي به او قصه به ختمې شي نه الله را دنیا دې څه نه ده پیدا کړې أيحسب الإنسان أن يترك سدى الله يقول الإنسان ده قمان ده جديد بزيلي سيبالتو بيدو يعني بس زي پیدا شما و دنیا ترالم و ما شما و زوان شما و بیاو بودا كيگم و بیاو دنیا دار شما قصة ختم شو نا الله ما تأسي نيو پیدا کري تيولوه مقصد ده پاره هنگ پیدا کري وقت الله رب العزت بندگی کول دي هغه الله ته نږدې کېده دي هغه د جنت ګټل دي د جهنم نه لري کېده دي رب العالمین موږ دې لپاره پیدا کړي ځان مه کوئ د هغه کشان د هغه کسانو په شان چې الله په سورة الروم کې د هغوی مبارک کې څه وایي یعلمون ظاهرا من الحیاة الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون الله وایي د دنیا په ظاهر باندې سم پوهیږي او چې آخرت خبر راشي بیا دې جاهل دی بیا دې غافل دی بیا نه پوهېږي بیا د دین په باره کې موږ په ټټخطا مونږ باندې ګوزاره کوو کله یو ځای کې د دعاګانو درخواست داخلوو او بل ځای ته وایو ته راته دعا کوو کله یعنې په دین کې بیا موږ دومره کمزور یو ناپوه شو او چې د دنیا وخت راشي امام ابن کثیر رحمه الله د آیت په تفسیر کې لیکلی وایي معنی ده الله د خبرې هغه دا ده او مطلب چې دې خلکو ته د دنیا هر قصه معلومه او د دنیا په باره کې سمو خیاري دنیا به ګټي څنګه په دنیا کې تاوان سره د هر څه ته معلومي وهم غافلون فی امور الدین وما ينفعهم فی الدار الاخره و دوی غافلې بیا د دین په باره کې او د هغه څه په باره کې چې دوی له فایده ورکوي په آخرت کې الموت ابدام ویلو چې ردی کې الله ته فایده ده دا کوم دینداری کو چاته به فائدہ ده الله ته یونیکو چې الله ته فائدہ نه رسی یا به دي سی وای چې مولوی سیب ته به فائدہ ده یا دي شیخ سیب ته عالم ته فائدہ ده دې موږ ته به مخه وي دینداری کوي نو کوم دینداری کو جو دته بیا د اسمان نه د میاشتې پیسې راوړي یو به موږ نه کولای کړه لکه چې موږ وای چې فائدہ خو زمونږ نه فائدہ نه چاته فائدہ خو د شیخ او د عالم ده فائدہ خو ټول الله ته ده ودا یادك چې نه الله تستر دین داری فایده رسی او نه بل چا تستر دین داری فایده رسی دین داری کو زمو استه فایده ده نو چې وسړی د خپل فایده نه غافل شي او هم علی الاخره هم غافل کما کړل او سوم رقم کړل کشر ته وسړی ګور راولېږي ستا صبح مخ کې او دغه دکان یو ګاډ یو بګي پټرول ورچی ورو ته ولګ ته به نه منې کې او ته به سوي دې سړی وبارکي ها قمق لیونی بیمار او چی سستا بخل رایی اگه بوی نجیو سڑی لگی خپل آخرت تبا کئی خپل دین تبا کئی دا اللہ نلری کیگی دا جنت نلری کیگی جہنم تا نجدی کیگی دا کم زیو خیار توبت او زکا دا دی آیت پا وضاحت کی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی ویعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا ما ندادا چی دوی دا دنیا پا آبادولو دیر خپویگی وهم في امر الدين جهال او چې دین مسدره شي دی به ځان نه جاهل جوړ کی د دنیا ابادول یره د عباس په کې دومره کیسه شروع کی چې ته به یې الله جوز د داخله بند کړي چې ته اوس د تقریر بند کړي دا شي کی صبر اواري او عمر به پینځل شپاړس کال دا مې چې ډیر عمر یې د دنیا په یو مسله پوي پیسې به څنګه ګټي آنلاین به څنګه ګټي
په دکان کې بسنګ تجارت کې په لار کوشش کې بسنګ کې پلانې شی بسنګ خرچه مزدوري بسنګ کې کم ملکی پیسي ډيري کله کم روپي زور ور ده کم کمزور ده هر څه د داسې یادي کې او چیرې دین مسله راشي بیا رئیس نه فقط نه ذکر ته داویم که چرته ستا زړه کې دی چې زما د دینداري فایده بل چاته رسي نو ستا د دینداري فایده هغه تا ته در رسي او که بېدیني کې لکه یو نیم سړی سي چل کوي لکه یو عالم سره مجلس کې کینی پاسي او څه خبره راغله یاره وي د سره د درسونه نه اوره دی موږ ته څه نقصان راورسي هیڅ نقصان نه رارسي نقصان یې خپل دی اولنی او اخرنی داسې کیسه داسې خوشطبیعتۍ دپاره څه وخت مخکې زه یو ملګري سره ګاډي کې ناست وم نو یو ځای د تاوېدو د ګاډۍ دې سره تو کړو بل ګاډۍ راغی او هغه د ګاډۍ د دروازې ووهله یعنې هغه د بل ګاډۍ د پورې ګاډۍ دې سره تاو شو د دې سې تاوېږه ولې دې سره راغی یعنې دې کې دوه مرۍ نشتې دې کې دوه مرۍ شتې غلطي د چا ده د چې کوم پرې راتاو شوې نږدې راتاو شو کته کوشي بس ډاریک سړی وایي چې هغه بل چا چې ګاډۍ چلو هغه ملګري ته ها ګاډۍ دې زما وو هغه ته به ما چې څنګه راول خلک دوا سلام وکړي د هغې نه بعد تاسې د ګاډۍ ته وګوره دا چا والی یعنې دا ګاډۍ داسې ولاړلی او دا داسې راغلی او ته ته زما ګاډۍ دې وو که چېرته دا صورت یا دغه د حدیثې داسې جوړ وی چې دی به کوم داسې راغلی وی نو بیا به دې څه غږ کړی زما ګاډۍ نو خو داسې ته دې طرف راغلی الغرض هغه بله دنیا کې وو او پس نه پوهېدو ګاډۍ وو داسې داسې بیا ته ما ګوره چغې مګ ته ضرورت نشتې دا الحمدلله آباد ملک دی حکومت دی ټلیفون ته وکړه به شي چې کله موږ دا خبر راواخېسته چې ټلیفون وکړو حکومت ته چې راشي وګورې غلطي ده چا ده سړي بس طبیعت ښه خراب ما ته وایي چې ما به ستا بیانونه کله نا کله اورېدو د نن نه بعد به بالکل نه اورم ما سره مذاق هم تکي وکړو یاره ما دا خو به لوی تاوان موږ له راکړي داسې چېرته ونه کړي ځکه چې زموږ بیانونه چې یو ته ناست وي په تا کار روانو اوس به دا بیانونه څه وکړو د یو نیم سړي دا مطلب دی چې ځکه دینداري ونه کړم زه به نقصان چا له ورکړم د عالم له به ورکړم د داعي له به ورکړم الله له به نقصان ورکړم نه نه کوه دینداري کوې ته چا په تا باندې څوک زور زبردستي کوي کوم رب چې ما تا پیدا کړي وو هغه به موږ زور زبردستي کوي سورة الكهف کې الله واضح وي وایي چې د چا خوښه یې کافر دي شي چې د چا خوښه یې مسلمان دي شي نو چې هغه رب به موږ زور زبردستي نه ده کړې په تا باندې بل څوک زور زبردستي وکړي خو فایده او نقصان ټول زما استا دي موږ په دغې کې غافل یو او رب العالمین والعیاذ بالله د جهنمیانو او د کافرانو یو صفت ذکر کړی دی ډېر عجیبه الله څه وایي سورة النمل کې بل ادارك علمهم في الآخرة الله وي دوی دا علم دا آخرت و دا دین ببارك بان شوه دي يعني نور خب ہوئے دي قصد دا سو بارك علم بان شوه آخرت ببارك نور خب ہوئے دي دا یعنی مسئلہ ہوئے کرنے وی سو آئیو بس سرے حیران شی جرا دے وی سو آئیو فہر سا خب ہوئے ہو چکلے دین مسئلہ راشی دے جاہیل شی خو ته پته لري چې ما ته فایده دي کړه نقصان دي کړه دین مسله راشي د جاهل شي بیا نه فایدې ته ګوري نه نقصان ته ګوري او سبحان الله د بعض خلکو حال خو داسې شوی دی لکه څنګه چې صحیح بخاري کې یو حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وایي وایي تئس عبد الدینار وعبد الدرهم وعبد الخمیصه هلاک شو هغه سړی چې هغه د دینار او د درهم بنده دی او هغه د کپړې او د شړۍ او د جامو بنده دی او چا چرته د پیسو د روپۍ د ریال او د ډالرو بندګي کړې ده څه مطلب شو د دې نه ښه تعبیر کیدی شي صرف د ده مقصد هغه روپۍ او ریال وي هغه دینار او درهم وي او هغه کپڑے او خوراک خدای بندګي شو دومره په دنیا کې مور نه نوځي چې ته د پیسو بندګي شروع کی او ماته اوس هغه حدیث سو پیری بیان کړی دی چې حدیث کې راځي چې کم سړی
په دنیا پسې ډېرې منډې وي او آخرت پرېږدي. رب العالمین دنیا دله نه ورکوي او غریبي دته مخې ته ساتي. په دې دنیا پسې د ده سرمن اوسي. یو سړی و ماته وایي چې پلانې خو ډېر مالدار دی. سره د مالدارۍ د هغه دې منډو ته وګوره، منډې ختمې شوې. سره د مالدارۍ د هغه غریبي هغه ته مخامخ پرته ده. دا مطلب دی د حدیث. نو دنیا کوي، مزدوري کوي، ځان له رزق ګټي، بچو له ګټي، خپلوانو له، مستقبل دپاره لږ ډېر سوچ کوي، خو د هغې دا مطلب نه دی چې تاسو غافله شئ د آخرت نه، غافله شئ د دین نه. او لازم به یو کس تاسو ته بیان کړي تاسو به رابیدارئ نه. ما تا به پخپل هم سوچ کوو که نه، که نه موږ به دې ته ډډه لګولي چې ماته به څوک وایي نه. که ماته څوک نه وایي ماته اوس ماته یو سړی نصیحت نه کوي چې ته لمونځ کوو، زه لمونځ نه کوم. ولې ماته دا پته نشته چې دا لمونځ نه کول بې دیني ده؟ یو سړی ماته مثال کې دا نه وایي چې ته نشې تماشې پرېږده، زه به لګیا یم کوم به. زه خو به خپل هم سوچ لرم که نه چې نشې تماشې زما د دین هم نقصان دی او زما د دنیا هم نقصان دی. اخیره کې یو سورت چې هغه تاسو ټولو ته یاد دی اکثر او په دیرشمه سپاره کې د سورت التکاثر. التکاثر په عربي کې ډېروالي ته وایي. تکاثر په عربي کې څه ته وایي؟ ډېروالي ته وایي. دې سورت ته التکاثر په دې وایي، سورت التکاثر، ځکه چې دې کې د ډېروالي د حیرس په باره کې خبره شوې ده. بیا د ډېروالي دا حیرس صرف ګورې د پیسو نه دی. هیرس د پیسو د ډېرولو، هیرس د ځمکو د ډېرولو، هیرس د بچو د ډېرولو، هیرس د ښځو د ډېرولو، هیرس د دنیا د عیش او د عشرت هر قسمه چیرې د هغې د ډېرولو، د دې هیرس د بدۍ بیانولو دپاره رب العالمین پوره صورت په قرآن کې رالېږلی دی. ځکه چې دا د تباهي لار ده او دنیا همدقه ده. قرآن کې الله رب العزت په سورة الحدید کې دنیا د دنیا حقیقت ذکر کړی چې دنیا اسې لوبې دي، مشغله ده، توغی دی او حیرس د ډېروالي دی د بچو او د مال. بس دقه دنیا ده. تاسې ښه یو ګس ته وګوره ټوله منډه نه څه کوشش دی چې زما دا ډېر شي، زه یم چې زما دا ډېر شي، دوی چې زما دا ډېر شي، هغه وایي چې دغه ډېر شي، دوی چې د دا ډېر شي، ټوله دقه یو منډه روانه. رب العالمین صورت رالېږلی دی پوره. الهاکم التکاثر حتى زرتم المقابر. الله وی غافل کړی تاسو هیرس ته ډېروالي. داسې ګوره الله نه دی ویلي، داسې یو فایده ده چې د ډېروالي هیرس تاسو غافله کړئ. سورت څنګه شروع کو؟ وی غافله کړی تاسو هیرس ته ډېروالي. اول کې د دې خبر الله اول کې چې غافل کړی تاسو د دې لپاره چې ستاسو زړه بیدار شي، د خبرې ته توجه شي چې اخر کوم شي مونږ غافل کړی. وي دومره غافل کړی چې تاسو به چیرته لاړې؟ مقبرو ته. پته نشي چې دې فائدې کې به تاسو ته سوچ کړی او کنه. الله وی حتا زرتم المقابر، تر دې چې تاسو زیارت وکړو داسې شي د مقبرو. د قبر زیارت څنګه کی؟ زیارت څه ته اور کومه په دې پوک زیارت یعنی تله او راتله، تله او راتله. ته چېرته تللی؟ یعنی پلانی زیارت له تللی وو، یعنی پلانی ته پوسه تللی وو، پرېوته خو هلته نه یې کنه. بیا راغلی دې ته زیارت وایي. د مریض زیارت له تللی وم، یعنی لاړم او راغلم. اوس دلته د سوچ خبره دا ده چې الله وایي تاسو د مقبرو زیارت وکړو، د قبرونو. نو د قبرونو زیارت خو مونږ په دوه طریقه کړی دی. دا یو واضحه دی، او هغه ده چې مونږ د نورو مړو سره لاړو او بیا راغلو. دا زیارت مو تاسو نه کړی چېرته؟ یعنی الله وایي چې دومره ستاسو زړونه سخت دي، دومره په غفلت کې ورننوتئ چې مقبرو ته ورلئ، مړې مخښ کړو، بیا هم ستاسو هیرس نه ختمېږي. دا خو واضحه ده. خو دا بل چې په خپله پکې تاسو قبرونو له لاړئ، دا پکې دی که نه دی؟ خو اشکال څه دی؟ بیا خو واپس نه راځو. نو څنګه الله وایي چې تا زیارت وکړو؟ نو دلته یو فایده، او که زړه دې بیدار و که نه، نو ته به پې دا فایده چې دې واورېده
بيدار بشي او كوشش بكي الله تنجد كيدو وغدا الله وي تاسو زيارتو كو دا قبرونو يعني تاسو بكي مرشوي سوالي او كسمان داو كو چي دي تا زيارت سنگو يا الله او زيو قبر الان زيو بكي پروتي ما نو دا زيارت سنگو دي پا دي خبر كي الله تا تداوي چي دي قبر كي ما ميشه دا پار ني پروتي او سو اخبات بزمان مخيل رازي نو زيارت نشو دا دي کن دي زيارت تام نیچی دلتا زمونگا بس خیلی کلو خبر ختم شو نا اللہ وی دا دینا بہت بلا کٹا مسئلہ دا اگا ما تبو ادری گئی نیچی دوم رہے او سڑے قافل شی او حیرس کے ورنن اوزی چی دے پاکی کم جی تا ورسی دو دے پاکی قبر تا ورسی دو بیام دا حیرس ختم نشو او زکا حدیث کی رئی سی مسلم کی حدیث تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی دا آدم بچے وی چی مالی مالی زمان مال او زمان مال سہر ماخام زمان کی ورد دے ویوزی کر دے اگر سدے مال او مال چا سره چې کینی بس د څه شروع کی ها څنګه څنګه ٹھیک ابل څنګه زمنګ د مجالس نه خبرې ټولې ختم شي وي دي دغه کیسه ده سو غټي سو راوړي سو ورکه سو کری تلېږي ها قرض د باندې سو دا اراده دي څه ده د بچ ته پوره دی کنه درې چې د تاوړي د خوا ته پټه پوره دی کنه اخوا به سیدا بل علاقه رانی سي ټول یو موضوع ده ځکه زموږ غمونه نه ختمیږي زما خپل اکثر ملګري راشي ما ته شکایت کوي وي بیمار یم ټینشن مې ډېر دی زه په هغه علاجونو کې یو علاج دا ښیم چې له دې خلکو سره مه کینه چې هغوی د دنیا بارش ډېر کوي نو کله هغه تعجب مو کی چې زه راغلی یم زه ورته وایم زه بیمار یم او دی ما ته وایي چې په دې مجالسو کې مه کینه نو څنګه وضاحت یې هغه ته دی ګوره لکه اوس یو کس ته ټینشن دی او دنیا ګوره دې ټول ټینشن دنیا بغیر د غمونو نه نشتی بچو له غریب رزق ګټي خزي له ګټي مور پلا له ګټي مسافرې کې نه غم دی د ځان له غم دی کډیر مالدارم دی کنه و دې بیا په یو مسله کې دی ها وځ دې کې نه ستو د کسانو سره ان شو ګټي شو لګي کور دې جوړ کو ګاړې دې بشو واغستو زه دا کم کمی ګډيري کمی یا دې بخنه بیماری چې دې غریب سره د سره چا چرته بل موضوع ونه چیړاله مجلس کې چرته دا موضوع ونه چیړلې شو چې الله برحم وکي دا هر سب الله آسان کی دا حالات چې کم دي دا به الله بدل کی دې نه بخیر شي دا موضوع د سره ونه چیړې دا موږ د دین په باب کې څنګه یو موږ الله ته لري یو نږدې یوسف دا موضوع د سره څوک چیړي نه بل دې سي یو اخلاقي مسله چې زمونږ ته ضرورت ته چاونه چیړله بل مسله هیڅ څوک نه چیړي په دې کې بيماریاں به کمی شي ها د دې غریب خپلی گزاره روانه وه خو دې چې دا کیسه کړه ووري دي چې هغه پلانې زمونږ ډیره غټي هغه ډیره غټي هغه به کور جوړ کو هغه گاډه واغستو را دې بل گاډي ته دا هغه ته کم کمی کې خو نه نو لګه دا موضوع سکه کمه کوي مرزانی وجه بندې کوي شروع وجه بندې کوي صابره د وزي نه مې بنده وا کمه کا وګوره عربی کې یو متل دی وی د کل مقام مقال د هر ځای خپل خبرې او په غزي کې مزه کوي نو کله سړی د مزدوري بس کوي کله سړی د غمخادي خبره کوي کله سړی د صحت خبره کوي کله سړی د الله خبره کوي کله سړی د یار دوسر وزی ساز دی گپ شپ لګی نو د هر ځی خپل خبره حکومت د ټولې خبرې راوړو سره مال له مال له نو موږ به مارات شو او کله دې ذکر سره د مال ډېرې دی یره والله کوم و درولې موږ به ساج څنګه ایلو کنه مال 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 او دې کې به هر یو به ذکر کوله خو دې سره نه ډېری بلکې دې سره سیب ستا غم ډېری نو دا آدم بچه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی آدم بچه سار مقام سوی زمان مال او ویستا پا مال کستا سیدی وورا الا ما اکلت فا افنیت دا کم چی تا خوڑلی دستا مال دیکی شک شتی تا سو چیوز مقام کم دوڑی خوڑلی دا ستا خیر دی چی کم اتلی دا چا دا زمانگا دیکی منگ چی رسول دوی مقام را نیشی او سا دلیل لی چی زمانگا ہے یار زمون بدن لے
فائده راکړه خبره ختم شو دویم او لبست فابلیت اکمی جامی چې تا واغسته وزړې نکړي د یقیني ستاري دګی ته دې فائده واغسته او دومره چې زړې نکړي او تصدقت فامضيت او یادی د الله د پرولې ګری مخته قیامت دا یقیني ستاري ځکه چې د الله سره خو نیکی نه ځای کی او تانی کی وکړ او وی د دینه با چې کم دی هغه شاته خلکو ته پاتې دی بس زما استعمال ګوره دقه دی نو ذکر ته د نصیحت کوم چې ډیر نوکان مو مضبوطه وه نو ځکه زما استاد دی دا کوم چې موږ خوړلی دا زمونږ دی دا کوم چې موږ اغوستی دا زمونږ دی څه چې د الله دپاره وکړو دغه زمونږ دی باقي ټول دی بچو ته وارثانو ته پاتې کیږي نو د هغې دپاره مقصد د خبرې سو د هغې دپاره دومره حرس چې ته به خپل آخرت خراب کړي دا خو بیا موږ تاوان کړو نو انشاءالله پوه شوي به زما په دې نصیحت او په مقصد د خبرې هغه دی چې دې غفلت نه څه شي را بیدار شي خپل آخرت پکې غم کوي د دنیا ډېره ناشنا مخې ته روانه ده او الله دې خیر کړي چې لا روان وختونو کې به ګورې څه کېږي لازم په دې وخت کې زه کله ناکله ملګرو ته هم وایم کور کې هم وایم زه هم زموږ دا وخت الحمدلله ډېر ښه دی چې لا موږ پکې د الله د پیغمبر خبره وکړو او حیا الحمدلله شتي اگر که کمه شوي ده مخکې په شان نه ده خو بیا هم شتي مشر کشر لاسنه څه سړیتوب پاتې دی عالم او عامي خبره لږه ډېره پاتې ده خو چې لا روان وخت کې به ګورې سږي نو بالکل دا دنیا په ځان دومره مه روچته وي چې ستاسو نه هغه دین پاتې شي الله ربالعزت دې موږ د دې غفلت د خوب نه را بیدار کړي او الله ربالعزت دې موږ له توفیق راکړي چې هغه اعمال وکړو چې الله ته پرې نږدې شو او الله دې زموږ ټولو نه راضي شي او الله ربالعزت دې موږ د هر قسم فتنې او مصیبتونو او بیماریانو نه وساتي انشاءالله درسونو ترتیب باقي جوړي کوم چې میاشت مخکې وم هغه ترتیب دی او ملګري هر یو ملګري له پکار چې خپل ملګري خبر کی ځکه چې کله درس ډیر وخت نه او بیا شروع شي نو بعضو ملګرو د انټرنیټ استعمال کمزوری هغوی دومره نه استعمالوي یا بیا پوهیږي نه نو هغوی ته پته نه لګي چې درسونه بیا شروع شوي دي نو خپل ملګري هم خبر کړي او انشاءالله هغه ترتیب بوي الله ربالعزت دې موږ په دین باندې پوه کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.